خانه دلته به منګه د security properties منګه وای د security attributes د security properties او attributes کوم یو دي چې دغه file account financial email چې کوم دی یا نور د شي information assets چې کوم دی هغه به secure کیږي موږ به یو question کوو د اونر نه چې کوم بزنس ته تاسو لاړ شئ او هغه ځکه تاسو security architect او یا security build کوي تاسو به question کوي دغه اونر نه ځکه چې اونر تاسو سره شي او ډایرکټ ته وایي چې لکه زما سکیور ارګنایزیشن پکار دی یا سیستم زما پکار دی پوه شوې د دې داسه څه اهمیت نه لري ځکه چې سکیورټي دومره یو براډ ورډ دی چې دوی کې دلته راشم ګوره تاسو و security زموږ سره assets دي for example په دې کمپنۍ کې زموږ سره چې څه موجود دي د دې security موږ له پکار ده او په کومه طریقه باندې پکار ده تاسو به د کوېسچن نه دا تاسو د اونر نه به دا تاسو کې چې څوک تاسو هایر کی چې تاسو د دې کم ډیټا چې تاسو په دې ارګنایزیشن کې پرته ده تاسو باندې تاسو کوی چې دا ډیټا زموږ سره پراته ده یا زموږ سره کوم پروډکټ دی دا تاسو خفیه ساتي سیکریټي ساتي نه دغه کې راځي confidentiality هاي ورای خدا پینام دا confidentiality په تر باندې راځي په نه چې شو دی پین باندې کوم هم نو confidentiality ساتي مطلب دا دی چې تاسو د خپل ډیټا چې د خوفیه ساتي او که تاسو انټیګریټي چې دا تاسو وایي چې څوک زما دا ډیټا چې دا ماډیفای نه کی مطلب دا دی چې دا ونه ګوري د دې ډیفینیشن د کوم بل اکسات کی او یا تاسو وایي چې اونر نه به دا کوېسچن کوئ کوم چې تاسو سکیورټي امپلیمنٹ کوئ چې تاسو دا ډیټا چې تاسو اویلیبل ساتئ مطلب دا دی چې دا ډیسټروي کوئ به نو او هر ټایم به دا اویلیبلی موجود به د دا نمونه کوېسچن به تاسو کوئ as a security professional د ارګنایزیشن نه چې ولی تاسو سیو کوئ او په کومه طریقه باندې سیو کوئ ځکه کنه چې د security attributes چې دا درې چې دا دته ویل کېږي CIA tried پوه شئ دا فندامنټلز دي خو دا چې دي کنه دا د بزنس لینګویج او د بزنس ریکوایرمنټس نه پوره کوي د دې لپاره نور هم اټریبیوټس او پراپرټیز چې هغه به تورا چې دا به کمپلیټ شي او موږ چې مخه ته کمزونه موږ به تاسو ایکسپلین کو فور ایگزامپل confidentiality هر هغه شی ته وایي چې یو انفارمیشن چې دی هغه تاسو خوپیه کې دی او نور چا د پته نه لګي هغه پټي نو هغه ته ترور لپاره بیا دلته کم سکیورټي ټولز دی یا سکیورټي کنټرولز دي چې تاسو فالو کوئ چې هغه د انفارمیشن کانفیډنشیالټي چې دا هغه سکیور او مطلب دا دی چې نان ټچ وساتي چې ټچ کولای څوک نشي نه څوک لیدای شي دا هغه نه بعد بل یو کوېسچن راځي انټیګریټي هر هغه شی ته وایي چې مطلب دا یو فایل ماډیفای نشي مطلب کله کا په شل باندې فارمیټونو باکس پروت دا باکس یې د کمپنۍ لسی راغلی دی او زموږ د مقصد دا چې د دکان دی شل ته رسیدلی دی د الماری چې کوم ده د کمپنۍ نه دکان ته شل وای دا چا کولاو کړی نه د دې ته انټیګریټي ویل شي او اویلیبিলিټي هغه دوی چې دا ډیټا په هر ټایم پرته او د دې په مطلب دا دی کله ډیسټروي کوو نو هر ټایم دا موږ ته موجود دی د پدې په ترو باندې به تو بیا قسم سکیورټي په دې اپلای کې چې کله د سکیورټي په دې اپلای شو نو هغه به بیا مطلب دا دی چې د ارګنایزیشن somehow purpose دی هغه به پوره شي بیا چې کله تاسو ته د ارګنایزیشن risk assessment کوي یا د یو قسم risk assessment هغه ته ویل کېږي چې تاسو ټوټل کوم asset چې دی راجمع کوي په هغه باندې تاسو risk والی چې آیا دا سمونه important information دی د کمپنۍ ته په کم نمونه نقصان راشي کنه کدا څوک یا لیک یا بریچ یا ډیمیج یا لاس شي د سمونه نقصان دي درسي یا دا information چې د کمپنۍ ته any time available کنه د دې لپاره به تاسو بیا د security attributes شو ته کوم وای کنه دا به استعمالوي successful چې دا تاسو استعمال کړی نه تاسو security اپلای کولای نشي خو بیا یو خبره بل ده چې د security د CIA چې ته کوم وای کنه CIA confidentiality integrity availability د security attributes چې دلته کوم یو دي زموږ چې کوم موجود دي ته دی یو خپل جدا بیا یو پرابلم دی دا د بزنس د security نشي پورا کولای د ټول بزنس security دا نشي پورا کولای نو او یو لکه دا د بزنس او یو دا چې د بزنس سکیورټي نشي پوره کولای یا د بزنس یو جبه غونډه کې نه وي ځکه چې په بزنس کې خو یوازې سکیورټي او آی ټي نه دا غي نه خو نورم بزنس نه موږ بخیر لګره مخ دلار شي تاسو به زوس یو چارت وخمه خو د دې نه پاتې شي بیا یو کار شی وو ورګه دی بل څه
دی په 1998 کې د یو سړي نوم و ډان پارک. هغه یو نوی ماډل چې و هغه پروپوز کو ته د سی آی ای کوم ماډل چې د درې سی آی ای کنفیډنشیالټي او د دې کار وکړو چې دا وته نور ام ټرمز ور واچولو او د وی چې او د دې ماډل نوم د پارک 6 elements د وی بای دغه کوم اولد ماډل چې کوم دی د 3 سی آی ای کوم کنفیډنشیالټي انټیګریټي اویلیبিলিټي دا ماډل چې کوم دی دا د بزنس یو پرپس نشي پورا کولای ځکه چې بزنس یو آی ټي دومره ایکسپاند شوی دا هر ورځ یو شی راځي او ته اټ کی یا یو سرویس چې دی هغه ته اټ کیږي ناغه د ترو ماډل چې دی هغه هم چینج کول غواړي. نو په دې 1998 کې دا ډان چې کوم دا یو الټرنیټیو یو بل ماډل چې دا پروپوز کو او ډیر شي کمپنیانې چې دی نن سبا کنه هغه دا فالو کوي. نو دا به کې دلته اډ کړو positions are control. Position are control څه ته وایي؟ فور ایگزامپل دا هغه یو کنټرول دی چې یو غل راغی او هغه ستاسو لفافه پټه کړه انولپ چې کوم دی هغه پټ کو او په هغه انولپ بینک تاسو ته رالیږل او هغه ستاسو نوی ډیبټ کارت نو هغه نوی ډیبټ کارت چې تاسو کور ته راتو په دې منځ کې غل واغستو ستاسو کور ته مخینه او پټې کو دې ته ویل کېږي لاس اف کنټرول ستاسو ورک شو ځکه کنه چې کدا غل وغواړي اني ټایم دا کریډټ کارت د انولپ کولای شي او دا کریډټ کارت چې دا اکټیویټ کولای شي او یوز کولای شي دې ته کنټرول ویل کېږي لکه مطلب دا چې ډیټا لا شي ده خو هغه اني ټایم کولای شي نو دې ته ویل کېږي لاس اف کنټرول پوزیشن دا به یو د اډ کو ځکه چې دا ډیر زیات کیږي ډیټا چې سړی نو ورکه شي اکثر ډیټا مخکې پبلش شوی نه خو هغه ډیټا خو د کمپنۍ نه تلی هیکر وختي د دې نه بعد بل بیا راځي اتنټیسيټي دا یو دی دا یو تام اډ کوم اتنټیسيټي ویل کېږي څه ته اتنټیسيټي هر هغه شی ته ویل کېږي چې دا غي کلیم دی چې د اوریجنل د ډیټا یا د فایل د اوریجنل مالک څوک دی فار ایگزامپل کله چې تاسو یا د یو نوټری ډاکومنت راوباسئ د شناختی کارت د افیس نه یا د سی اذر ایدنټیفیکیشن انفارمیشن د افیس نه تاسو دغه راوباسئ ډاکومنټس نو په هغه باندې هغه نوټری هغه ساين لګیدل او کس چې کوم ساين کړی کمنګ بل کس راشه بل ساين ولګي او دغه لکه سټیکر یا شو کنه سټیکر شو بل سټیکر سو یا سټیمپ ولګي سټیکر ولګي یا ساين وکي او تاسو هغه ساين نه ورته د اوریجنل افیس ته د کم ساين چې موجود دی یا د سټیکر چې موجود دی سره ټچ کوي نو هغه به تاسو پته ولګي چې دا الکه دا واقعي دا دی بلډینګ ته بیلانګ دی مطلب دا د بلډینګ اونرشپ چې د ډاکومنت دا بلډینګ دی لکه اتنټیسيټي معلومي اوریجنل اونرشپ چې اوریجنل اونر چې کوم ته دی ډیټا یا د فایل بل یو ته بیا اډ کو یوټیلیټي دا ډیر زیات یو امپورټنت دی یوټیلیټي هغه ته وایي کنه چې خلک وایي که مطلب دا دی زبا خپل پاسورډ به دی ډیټا لور کما یا به انکریپټ کما چې څوک ان اتورایز کشي دی غراشي او زما د ډیټا کولاو کی اوس چې څنګه د دې کار وکړو چې د یوزفولنس ته ویل کیږي ښه باید نو دا یوټیلیټي دا کم کس چې د ول پاسورډ ورکو او انکریپټ کړل او all of the sudden هغه انکریپشن کی چې دا هغه د لاس کړه مطلب دا دی چې اوس خو ستا اکسس د ډیټا نه ختم شو ایون دا په خپل کې دنه کمپنۍ کې کسان چې دی سو هر څوک چې دی هغه ډیټابیس انکریپټ کو په جدا کی باندې او all of the sudden دا غنه کی ورکه شو کله چې دا غنه کی ورکه شو خو دا مطلب چې انفارمیشن ته اکسس ختم د دې ته ویل کیږي breach of utility کله کې دې ته ویل کیږي breach of utility د کوس خیال وکړئ نو خیال کوئ ګوره دا یو چې دی او دا یو چې دی confidentiality integrity and availability دا تاغه اولد ماډل د مخکنی چې موږ ایکسپلین کو دا غي او دا درې وته اوس د نور اډ کړو دا وته اډ کوم دا وته اډ کوم او دا وته اډ کوم د دې د ویل کېږي 6 element دا د ډان پارک چې څوک دا د خپل راوخ کې دی بای دی وی دا ډیر زیات کار کوي اوس مخه د منګو ورزو دی وته خان دلته اوس موږ د لاین تاو کړی دی په دې سرکل کړی دی په دې ته موږ اوس اډ کړای یوټیلیټي اتنټیسيټي چې موږ دا په دې ایکسپلینیشن وکړو او پوزیشن
possession چې کوم دی نو کله چې هم security properties یا security again هر یو انفارمیشن ته ته اپلای کې نو دغه دویم ماډل چې کوم دی دا ته نور هم اډ کوي یعنی د چې کله هم نور اډ کړو نو د دې سره دلته رالو چې دا was ټوټل شپږ پراپرټي شوې سکیورټي پراپرټي شوې تاسو بیا د اونر دا تاسو کوی چې هغه تاسو چې زما انفارمیشن مال سکیور پکار دي ول تاسو انفارمیشن سکیور پکار دي خو څنګه سکیور پکار دي اسنه انفارمیشن دي چې دا غي منګه یو قسم specific د property چې کوم دا attribute چې کوم دا منګه راچوت کو دینه او دا تاسو اپلای کړئ چې کله هم تاسو ته clear goal نه او تاسو ته د اونر requirement نه for example چې اونر څنګه وای او سنمونه انفارمیشن دی وسکه فار ایگزامپل یو پټو دی د اونر ته ډیر زیات سکیور دی خو تا ته وټو چې دی هغه اسم نه دی نو هغه په تاسو ځان پوهه کوي کلیر ګول چې د اونر یا د ارګنایزیشن ګول څه دی او مقصد څه دی او په څه طریقه باندې دی وای چې زما انفارمیشن چې دی هغه دی سکیور شي وس انیوی دا غي سره موږ دلته بیا بل موږ اډ کو هغه ته ویل کېږي نان ریپیوډیشن Non-repudiation دسی یو قسم security attribute دی چې دا په جج او دا په لا کې ډیره زیاته required ده پوه شوې د دې مطلب دا یې کنه چې یو پارټي چې دا هغه چې کله میسج چاته سند کی او ا میسج هغه کس ته لاړو دغه پارټي چې دا کنه دا سندر چې کم دی هغه ډینای کول نشي چې دا میسج یو دا ما سند کړو هغه خباقیده ویل چې دا میسج دی دا ما سند کړی دی ځکه چې د دوانو سره conversation take place په بل ژبه کې دا چې زه اوس چاته یو کله کا سندر چې دی کنه هغه یو proof of authenticity provide کی recipient ته او recipient چې دی هغه proof of authenticity چې دا هغه provide کی sender ته مطلب پښتو کې که تاسو یو شی چاته لیکي او مطلب که یو کور نه بل کور ته تاسو یو میسج لیکي هغه میسج تاسو هغه ته ویل چې دا د دې پلانکی کور نه دا پلانکی چې دا خوشی شوی دی او دا راځي نو کم کس شي کور ته چې میسج راورشي هغه ته پته ولګي چې دا میسج دی راغلی دا کور نه دی او دغه بل کور ته دا پته ولګي چې دا میسج ریسیو شو دا چا چې ریسیو کو نو دې ته ویل کېږي kind of authenticity یو ځوان سیټ چې دا غي مطلب روس بیا څوک ډینای کولای نشي که د سی په لاک یا د سی چلو شي بیا ځوان وایي چې لکه دا موږ ته نه راغله یا نو په هغه ترو کې لکه په بانک کې یو کس ته هغه د بانک نه پیسې راوړي نو اج د بانک نه هغه خپل پین ورکي نو چې پین ورکي نه سیستم هغه ته ای ټی ایم سیستم وای خاصه شو دا کم کس دا بار ولړل دا پین نمبر چې ورکو دا هم دغه یو دی په دې کې اوس خیر نور غلاګانې راتلی شي خیر مې دا به ګډ اگزامپل نه خو بیا هم کله کس تاسو پوهه کوم نه ګټي نو دغه په دغه ټایم کې دا authentication او authorization taking place کوي ورکه چې به کې شته نو مخه او authentication وسره authentication چې دا verify کوي the identity of the user or the system د دې system او د user identity چې کومه ده کنه شناختی کارت مطلب څه ویلو د identity چې دا معلومه چې وایي چې علاوه دا کم کس چې دغه کوي دا کوشش کوي د ناراضي دغه دا ده مطلب دا چې تاسو یا د یو پاسپورت افیس ته ځئ یا د امبیسي ته ځئ هغه تاسو ټول ډاکومنت چک کی او چې کله وګوري نو تاسو بیا دغه نه بعد اتورایز کیدنه هغه ته بیا ویل کیږي اتورایزیشن اتورایزیشن هغه یو شی ته وایي چې دا کوم شی چې دی د access allow مطلب دا دی چې what is it allowed to access what it is allowed to access مطلب دا دی چې دا بیا کیږي په انګلیش کې د سوی upon authentication of the identity or of an identity authorization کنه نو مطلب دا دی چې د authorization چې کله چې authentication وي چې دا کس دی نو دې له بیا اتورایزیشن وکي او اتورایزیشن په ترو باندې کم کس یا کم ډیټا یا کم کریټیکل انفارمیشن یا هغه ته اکسس وکي نو اوس که خیال وکړو دلته زمونږ سره اوس په دې ټوټل سکیورټي اټریبیوټ او سکیورټي پراپرټیز کې زمونږ سره چې دي نان ریپیډیشن confidentiality utility possessions integrity authentication availability authentication okay دا ټول چې تر غون کې دا یو سکیورټي پراپرټیز دي کله چې هم تاسو بیا امپلیمنٹ کوئ او د بهر نه چې ایڈورسری چې زموږ سره کوم دي ګوره ها دلته دا ایڈورسری شو threat شو او سکیورټي سنمونه سکیورټي کنټرول
دا کوم چې دلته دي څه نمونه کنټرول پکار دی د اسټ ته کوم ستاسو ډیټا چې کوم دا کوم سامان چې دی هغه ته کم نمونه کنټرول پکار دی چې د بهر ایڈورسریز چې کوم دي دشمنانو کریکرونه هیکرز نه نیشن سټیټ چې سپای چې د دینه بچي پوه شئ چې تاسو ته پته نه لګیدل چې کوم سکیورټي کنټرول او یا پراپرټي تاسو فالو کوئ او اپلای کوئ نو مطلب دا تاسو ډیفند کولای نشئ هغه شانتي به هغه بیا بریک کیږي ورک شي خر عزیز یو اگزامپل استعمال کو د ټولو بیا موو فورورډ کیږو چې هر هغه شی انکریپټډ دي نو هغه پروواید کوي confidentiality څه شی چې هشي هغه پروواید کوي انټیګریټي او څه شی چې ډیجیټلی ساين دي هغه پروواید کوي authentication non repudiation and integrity څه شی چې انکریپټ او ډیجیټلی ساين دي هغه پروواید کوي confidentiality authentication non repudiation and integrity غم مکوئ که پوهیږئ نه چې دا هیشز او انکریپشن وایي څه ته موږ چې انشاءالله دا کورس مخې ته ګورو او کوي بیا به دې باندې تاسو پوه شئ هینډز آن اوکې السلام علیکم اوس موږ صرف په یو کچ عام شی باندې فوکس وکړو هغه و سکیورټي ډیر زیات ضروری دی اف کورس سکیورټي اټریبیوشن وس ګوري بزنس اټریبیوشن ته بزنس بای په بزنس کې چې ستا کوم مشران دي او سی او دی سی او دی سی اف او دی چې فاینانشل چیف فاینانشل افیسر چې کوم دي کنه نو هغه چې دی موستلی د پیسو سره کاری د سکیورټي سره د مکان نه ټیکنالوژي او د ډیره څه خاصه لغه نه کاری وندو کا ټیکنالوژي ډیره زیات امپورټنت امي د په بزنس کې بیا زموږ سره راځي یوزر اټریبیوشن هغه بیا واټ لینډ دالته بیا ایکسپلین کولای زموږ سره بیا د بزنس مینجمنت اټریبیوشن چې زموږ سره کوم دی د هغه سره برابر بیا زموږ سره اپریشنل اټریبیوشن دی زموږ سره بیا د ریسک مینجمنت اټریبیوشن دی attributes دي پوه شو دا ټول یو چې زموږ سره چې کوم الته و هغه سی آی ای non repudiation او utility authenticity identification ټول چې دي الته زموږ سره بابلز موږ مخکې وې کنه او دا چې دي د هر یو ډپارټمنټ جدا دی د لیګل او ریګولیټری چې کوم دي کنه دا هغه جدا اټریبیوشن دي یا ټیکنیکل سټریټجی چې کوم دي دا هغه جدا دي او بیا بزنس سټریټجی اټریبیوټ چې کوم دي هغه زموږ سره جدا دي نو ګوره په بزنس اټریبیوټ او د لپاسه چې کوم دي دا ټول په بزنس اټریبیوټ کې راځي پوه شئ نو دا ټوټل چې کوم کمباین کې بزنس رغول او په غټه سطح باندې دا ډېر زیات یو کمپلیکس انوایرنمنت دي چې ځکه چې د به ټول لاګانې به فالو کوي د اساس به هر یو قسم ډپارټمنټ یا د هغه ډپارټمنټ وسه سره جدا اټریبیوشن او د هر یو ډپارټمنټ اټریبیوشن مطلب پراپرټیز چې کوم دي کم اکسس چې څوک یو ډیټا د کوي نو هغه ته به کم نمونه میجرز او کنټرول چې دي هغه به هغه فالو کوي چې بل ته پته ونه لګي ځکه چې د ایچ آر کسان موږ نه غواړو چې د آی ټي سوپر ایډمن ټایپ اکسس ته دا غو اکسس وشي او دغه شانتي هغه دغه د سينو واړي چې د ایچ آر مین کم ډیټابیس چې کم دی پای کې چې د خلکو سیلریز پرته چې هغه د آی ټي کم سپیشلیست دی د آی ټي کم کسان چې دی د اکسس ونشي دا ټوټل خپل اټریبیوټس او پراپرټیز چې دی هغه فالو کوي او په دې پراپرټیز په باندې دی بیا کنټرول چې کم دی هغه سلیکټ کی او هغه کنټرول چې کم دی هغه بیا اپلای کی کله چې دی بیا اپلای کو نو هغه انفارمیشن او اسید چې کم دی هغه سکیور شي زموږ سره اوس دا ریسورسز موږ راغسي دا کوم چې ما تاسو ایکسپلین کړو که تاسو سره ټایمي لاړ شئ دغه ریسورس دي دا وګورئ خپل لپاره